په ضلع هنګو کې د پرایویټ سکولونو د لوبو مقابلې سر ته ورسېدې. په دغه کې نمایا پوزیشن اخیستونکو دپاره د پرایویټ سکول اسوسیشن د اړخه فیسټیوال 2012 او 2013 پروګرام منعقد کړی شوی و چې په کمی کې عام ولس سره سره په ګڼ شمېر د سکولونو طالب علمانو هم ګډون کړی و. د دغې تقریب مشر میلمه د تحریک انصاف ضلعي غړی ډاکټر ندیم و او د ضلعي انتظامیه د اړخه اسسټنټ کمشنر عبدالحمید او نورو لویو افسرانو شرکت کړی و. اسسټنټ کمشنر عبدالحمید په خپل تقریر کې وویل چې تعلیم سره سره دغه شان سرگرمیانې هم پکار دي ولې چې دې سره په سیمه کې امن ته وده ملاویږي. هغوی خیبر نیوز سره خپلو خبرو کې وویل په هنګو کې کم سخت وختونه چې تیر شوي دي په تیر کلونو کې نو شکر دی اوس چې دغه نشته حالات ډېر پرامن دي او موږ امید ساتو چې دا ماشومان به د روان وخت کې د خپلې علاقې د خپل ملک دپاره د خپل ملک د مستقبل دپاره یو ښه کردار ادا کوي. په دغه لوبو مقابلو کې د ضلع هنګو نه 43 پرایویټ سکولونو ایزا اخیستې وه. په لوبو مقابلو کې فټبال، والیبال، کرکټ سره سره د ذهني قابلیت مقابلې هم شاملې وې. په دغه کې اول، دویم، دریم لمبر اخیستونکو طالب علمانو ته مهمان خصوصي او نورو میلمنو انعامات ورکړو. د منیجمنټ سره تعلق لرونکو او طالب علمانو وینا وه. ما خدا پیغام دی ټول عوام ته، خاص کر مو خیبر پختونخوا علاقہ ډیره پسماندہ دی. مو داسې فیسټیول څنګه دې زمو منعقد کوو د سر زګونې کنا د دهشتګردي حوصله شکنی بکیږي او داسې پروګرامونه زګو هو سټوډنټ کې به حوصله راځي او د سر زګونې سټوډنټ معیار به اوچتېږي. زه به دا وایم چې تعلیمي ماحول که اسپیشلی د هنګو ډېر ورسته دی نو هغه به مو خپله بدقسمتي دا وي چې د هغه مو کوم مشران دي هغې په باره کې تقریبا هغو څه توجه نه دی ورکړې. سټوډنټس کوم دي دوکې خو ټیلنټ دی ایز اے پلیئر خو دو څه فیسیلیټی نشته لکه ګراند نشته. دلته کې مو سره په کوم ریکارډ دی 2003-2 تقریبا مو ته سپورټس کمپلیکس په ریکارډ کې کمپلیټ شوی دی او چونکه په وجود باندې شته نه دی. مونږ فټبال فینل ګټلی او مونږ اوس هم سرکاري ګراوند کې گیم کوو. مونږ سره خپل ګراوند نشته، مونږ د پکارې حکومت نه څنګه ته یو بیل ګراوند وکړي. کایو طرف ته په سیمه کې د بدامنۍ او ترهګرۍ له امله امن ته زیان رسیدلی دی نو بلخوا دغه ګلونه ماشومان ټولې دنیا ته دغه پیغام ورکوي چې موږ امن پسند یو او په خپله خاوره امن غواړو. فضل کریم، خیبر نیوز، ضلع هنګو.